پښتو ادبي ډیرا د ادبي او هنري ښکلا او څخه ډکه ډیرا کله چارو د تل لپاره وځي نو چراغونه یې د کاره وځي زموږ په سترګو کې ځای ګورې ځان له چرته چې خاوره د غباره وځي چرته چې خاوره د غباره وځي د پښتو ټلویزیون ډېر درنوالدونکو نیکې هیلې او سلامونه ومنئ ښه راغلاست خدای مو راوله خدای دې وکړي چې جوړ روغ به یاست او همدا ګړی به مو پښتو ادبي ډیرا راسره په خیر پیل کړی وي او هم خپلو ټلویزیونونو ته بر ناست یاست د یوه ساعت لپاره به مو په پښتو ادبي ډیرا کې ملتیا کوئ درنوالدونکو نن بیا هم ستاسو شعر ته ګورو ستاسو پر شعر باندې که چیرې کومه نیمګړتیا کومه کمزوري په کښې کې موجوده وي همدا را جوړوو دا اصلاح کوو هغه نیمګړتیاوې له منځه څخه وړو درنوالدونکو خو یو هغو لیدونکو ته د کندهار څخه کوم لیدونکي د پښتو ټلویزیون د ادب مینهوال د ادبي ډیرې مینهوال سبا کولی شي چې زه د یوې ورځې دپاره زه هم کولی شم او زه به وکوم چې سبا د یوې ورځې دپاره کندهار ته ولاړ شم او که چیرې مینهوال وغواړي چې هلته یو مشاوره یو ساعته دوه ساعته پرشي مشاوره جوړه کړو او دا مشاوره به د پښتو ټلویزیون څخه کښېږدو په پښتو ادبي ډیره کښې به په یوه خپرونه کې به همدغه مشاعره ږدو د سبا دپاره زه ځم کندهار ته مینهوال کولی شي له ما سره اړیکه ونیسي د اړیکو شمیره به په ټلویزیون کې تاسو ته نشر کړم هغه شمیره چې اوس څو شېبې وروسته به په لمنده کې راسي تاسو درنو لیدونکو سبا د کندهار څخه چې کوم لیدونکي دي او سبا زه د یوې ورځې دپاره کندهار ته ځم تر څو وکولی شم د یو شمېر شاعرانو سره لیکوالانو سره هم څه مرکې وکوو او هم د دوی نظرونه راواخلو او د شاعرانو دپاره هم یو ساعته یا دوه ساعته مشاعره جوړه کړو تر څو همدغه مشاعره بیا د پښتو ټلویزیون څخه د پښتو ادبي ډیرې په کومه خپرونه کې کښېږدو درنو لیدونکو نو تاسو پر دغه اړیکه باندې سبا له ما سره اړیکه ونیسئ د کندهار اوسیدونکي چې کوم دي چې زه کندهار ته ځم د دوی سره به مرکې کوم نو بیا هم درنو لیدونکو راځو ستاسو کوم لیدونکي چې غواړي نن شپه په پښتو ادبي ډیره کې د دوی شعر دوی موږ ته راواوروي که چیرې کومه نیمګړتیا لري همدغه نیمګړتیا یې جوړوو او ما هم تاسو ته دوې لنډې غزلې راوړي دي یوه غزل مخپله او یوه هم د دراني صاحب د ښاغلي درویش دراني یوه غزل چې ما ډېره پخوا لیکلې وه پر دې مې لیکلې وه چې بوټ نیکه خو دعا وکړله چې لویه خدایه لویه خدایه دا وګړي ډېر کړې خدایه لویه خدایه لویه خدایه وګړي خو ډېر شوه دعا خدای قبوله که اړیکه لرو اړیکې ته ورځو اړیکه راخلو السلام علیکم سلام علیکم پښتونیار ښه راغلې خدای دې راوله ارشاد یې له تاسو څخه څه اورو الله دې ونازوم بس وایي زه پښتون پښتو مې ځان پښتو ځیګره زه پښتون پښتو مې ځان پښتو ځیګره او د پښتو لپاره چیر یم د خپل سره هېڅ په بله ژبه خوند نه کوي له بده مرغه چې د پښتونیار صاحب اړیکه پرې شوله پښتونیار صاحب پرون هم هڅه وکړله چې موږ ته خپل نظم خپل غزل کوم څه چې ده تیار کړي دي راواوروي خو پرون دې هم اړیکه پرې شوه له بده مرغه نن یې هم اړیکه پرې شوله نو خدای دې وکړي چې د بیا د کوم لیدونکي اړیکه پرې نه شي اړیکه لرو السلام علیکم اسرائیل خان ښه راغلې خدای دې راوله څه دې راوړي دي پښتو ادبي ډیرې ته سپینه خوله لکه ګیلاس ته نوکرۍ نه یم در خلاص سپینه خوله لکه ګیلاس ګل خارج نه دی را خلاص
شاشا و اسرائيل خانه لا بد مرغ چې د اسرائيل خان اړیکه پرس ولا او اسرائيل خان کاکړی غاړي درلود ل کاکړی غاړي وندا و وای سپین خلل ک ګلاس د نوکری نیم در خلاص خو اسرائيل خان دا بیا بل لور ته اړولې و وای سپین خلل ک ګلاس د خارج نیم در خلاص نو دی فکر کوم چې د هغو مسافر د پاره د خپل مسافرۍ کړ دي بهر ته تللی دي. السلام علیکم. السلام علیکم بشنیار هم د دوام در لپاره. ښاغلی بشنیار بیا هم سره ارشاد له تاسو څخه څاورو. زه پښتون پښتو مزان پښتو ځګه او د پښتو لپاره چیر یم د خپل سره هیڅ په بله ژبه خوند نه کړ خبرې او زما خوښي چې په پښتو هره خبره نه د بعضې پښتنو نه مې زړه بد شو وي پښتون خو به غږېږي په لار بره له پښتون سره پښتون لباس ښایېږي له پښتون سره پښتون لباس ښایېږي چې شمله بیا هم د ښاغلي پښتونیار اړیکه پرې سوله له بده مرغه به ورته ووایو کشکې د ده اړیکه نه وای پرې سوې او د ده غزل د ده نظمو تر پای پورې اورېدلی وای چې د د پښتون قام کوم دردونه د کلتور ټول اړخونه پکښې څېړلي وله له بده مرغه خو د ښاغلي اسرائيل خان پر کاکړیو غاړې وغږېدو د ولسي ادب کوم ژانرونه چې دي کلنډۍ ټپې یا غاړې کاکړۍ غاړې وي یا نور بیا هم اړیکه لرو اړیکې ته ورځو. السلام علیکم. له بده مرغه چې د ښاغلي اړیکه هم پرې سوله داسې وي چې کله کله دا نور هغه څوک چې اوري اورېدونکي مینهوال څه نوره زیاتونه په شي کې کوي یا له هغه څخه داسې کوي چې پر خپل طبیعت باندې چې ما مخکې وویل سپینه خوله لکه ګیلاس د نوکرۍ نه یم د خلاص او ښاغلي اسرائيل خان داسې وویل سپینه خوله لکه ګیلاس او د خارج نه یم د خلاص هغه څوک دوی خپله هغه تنده ادبي تنده ورباندې ماتوي کوم چې دوی مینه لري او غواړي چې دا خپل خیالات خپل خیال نورو ته اظهار کړي نورو ته ښکاره کړي د دې لارې خپل احساسات عواطف وړاندې کوي. بیا هم اړیکه لرو اړیکه راخلو. السلام علیکم. سلام څنګه صاحب خیر ګړی ما ښاغلی ښراغلی خدای دې راوله دا خوږ نوم دې راته واخله او پښتو ادبي دې راته دې څه راوړي دي خوږ نوم یې صدام خان ښه ښاغلی صدام نو څه دې راوړي دي څه تیار کړی دي پښتو ادبي دې راته مینهوالو ته شعر می راولی دی تاسو ته دین نه کړم و اور شغلی صدر صدام تاسو شعر اورو زیرا کی بهار را ژوند سر ګار ها ها مې د ترځي د عملګری دی فکر کوم چې دته نه پرځي چې صدر صدام مشته خپل شعر او اوروي ذکر د سره ناس ملګری دی نه پرځي چې دوی څه ووایي خندوي یې دته خندا ورولي دی اختیاري نه دی دی غیر اختیاري د ملګرو اختیاري دی ملګري خندوي او کله چې بیا ښاغلي صدام مخکې په روغبړو کې په ستړې مسه کې ډېر مخته ولاړی نو ملګرو هم هغه وخت له وخنداوي ملګري خو هم داسې دي چې کله کله سړی نه پرېږدي چې ته څه ووایه یا نوکاره در لګوي یا د تخنوي یا بله کوي نو کوشش دا وکړي چې کله اړیکه نیسي د هغه ورونه چې له تاسو سره ناست وي هغوی داسې به وکړي چې زه څه وایم ما له ما سره کار لري او ما ډېرې خبرې کوي. السلام علیکم. او صدام خان اورو خو دا ته دا خندا دې یاره کنترول کوي څه خندا دې خندا راته راغله اسا صاحب دا درته وایم ارشاد یې وعده ورو خو ملګری دې خندي ته اصل کې دا ته نه یې کله چې به په کوچنیوالو باندې کوم ماشوم چې به په زانګو کې داسې د ځانه سره وخندېدی هغه موږ به ویلی چې یاره دا ماشومان به مې په یاد و چې ته نو ښاغلی صدام پر ځان باندې مه برابروه ول دا خپله نه خاندي دا د زموږ استادانو به ویله وایي دا خبرې چې دي دا د ښځو د کتاب خبرې دي دا د ښځو د کتاب یو خبره به درته وکړم چې ولدا دی خپل نه خاندي دا نور
په خوب کې پیرانان دي یا نور څه دي چې دی خندي، نو تا هم ته نه خاندې خو ملګري دي خندي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. له بعد مرغه چې د ښاغل اسرائیل خان اړیکه هم بیا هم پرې سوله، بله اړیکه هم لرو درنو لیدونکو اړیکه ترده. السلام علیکم. بله السلام علیکم استاد. ښاغلی توخی ښه راغلی، خدای دې راوله. سلامونه نیکې له تاسو ته او د ادب مینهوالو ته ټولو ګرانو عزیزانو ته زما د مینې سلامونه ډالۍ. خدای دې وکړي چې ټول جوړ او روغ اوسي. نو څه دې راوړی ښاغلی توخی؟ وعلیکم السلام. پښتو ادبي ډیریا ته دې څه راوړی دي؟ مینهوال ته دې څه راوړی دي؟ ارشاد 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 پژړا باندې مې دوه اړسترګې سرې دي، په ګریوان مې اوښکې درومې بې حسابه، ستا د مینې سمندر ته طوفاني شوم، وتی نه شمه له دغه لوی دریابه، ښه پوهېږمه چې بله چاره نشته، خو چې مخ راښکارانه کې له حجابه ای دلبرک انسان را سره وکړې، زه به خلاص شم له دارنګ عذابه. مننه لسا صاحب، البته شعر دې استاد برکت الله سلیمو او دوستان ته مې ډالۍ کړې. خدای وکړي چې ټول خشته پیل کړي، تاسو ته هم خشته غواړو د خدای تومه. الله دې مال پر لوی شته مې سپارم، په مخه دې شه، ژوندی اوسه ښاغلی توخی. خو د ښاغلي اسرائیل خان اړیکې بیا هم پرېس بله، بیا هم یو لن ککړي غاړه درلوده چې رایه اوروله، او صدق صدام خو بیا هم ملګرو وخنداوي، ملګرو بیا هم پرې نه شو دی چې دی څه را واوروي، د ده څخه څه واورو، د غزل د شعر د نظم واورو، دا وي چې ملګرو وخنداوي که علت د ده نه وو، علت د ملګري دی، ملګري دی ته نه پرېږدي، ده ته به خندا نه ورتله. او ښاغلي اسرائیل خان ته اړي کلرو خما بده ته یو ککړی غاړه ډالۍ کوله. السلام علیکم. ښاغلی شراغلی، خدای دې راوله، دا خوږ نوم دې راته واخله. پښتو ادبي ډیری ته دې څه راوړی دي؟ نوم یې سیف خان مستومان ده، پکتیکا ولایت او د خیرکوټ ولسوالۍ شکېګانې له کلي نه یو چا سره اړیکه نیولې. ستومان صاحب بیا هم ښه راغلی، نو څه لرې چې درنو لیدونکو ته مینهوالو ته یې وړاندې کړې؟ هغه ورځې چې هغه شعر نیمګړی پاتې شو ما له چې وغواړم او دا ورته ووایم بس. نو ارشاد دی ستا هغه شعر چې نیمګړی پاتې شوی دی همدغه شعر دې اورو. ارشاد دی رښتیا ده، د مظلوم سره لیلا لیکلې ده، له ما سره پښتون یم پښتونخوا لیکلې ده، که څوک وایي پښتون څوک ځوان زه ودې شریعت ته، دا برخه د پښتون په تنګي خدا لیکلې ده، او خطه د پښتون له شجاعته جوړه شوې ده، د خاورو په کورو کې ربایا لیکلې ده، او په دې باندې غازی یم، هم شهید هم سلامت یم، چې په زړه مې کلمه د مصطفی لیکلې ده، کچکول مې د په غاړه یې کوم خیر اچولوم، د فکر سرمایه د رب ما لیکلې ده، او ستومانه یا رحمان شه یا خوشحال یا ملنګ جان شه، غزق به دې منل بیا چې رښتیا لیکلې ده. مننه ښه دي موږ مرګ له کار یو او د لاس یې ګالې والا او شابران یې ګالې والا او په یې مزاره یا او اساخان وطن یار د موږ ټولو په شریکه دا د پښتو ته لیدون ته یوه ډالۍ ده د موږ له طرفه
وفقات وسلام مننه ژوندۍ اوسې ښاغلی ستومان سرلوړې اوسې ښه شپه ولرئ الام ملسه بیا هم د ستومان صاحب څخه ډېره مننه چې دوی د پښتو او پښتو